تاسو د خپل قائدینو په معمولی دعوت باندې په دبره کثیر تعداد کې راجمع شوی محترم ورونو تاسو ته پته ده چې دا احتجاجي مظاهره د داسې یو حکومت خلاف ده چې هغه یو په داسې ادارو راوستی دی چې هغه تاسو مونږ ټولو ته د هغې اهلیت هم معلوم دی او بیا د دې حکومت نه اهلی تاسو ولیده یو طرف ته دی نارې وایي چې زه به کرپشن د دې ملک نه ختموم فلانی غل دی فلانی غل دی تمام سیاسي جماعتونو قیادت دا ده په جیل کې اچولی دی بل طرف ته د کرپشن نوې نوې لارې په پاکستان کې راوکاږلي تاسو قتل په خیبر پختونخوا کې د بلین ټری په نوم باندې چې کوم کرپشن دی وکړ او بیا چې د هغې تحقیقات شروع شول نو بیا یې اورونه ولګول په مختلفو ځایونو باندې په څوارلس ځایه کې زمونږ په ضلع صحابۍ کې اورو لګو چې مونږ خو ونې کرلې وې خو هغه ونې اور پرې راغی او اور وسوځولې تاسو وکتل چې ګرین پېښور وې مونږ جوړو بیا یې بی آر ټي شروع کړه بی آر ټي کې چې کم کرپشن تر نن تاریخه پورې کېږي یو ناکامه منصوبه او د هغې چټا کټا بدرز مولانا مان الله حقانی صاحب مشرق ټي وي باندې د ټول قوم وړاندې د هغې هغه اصل حقایق ښکاره کړل چې دا څه قسم منصوبه ده او دا د دې قوم سره څومره زیاتې دی ستا ساٹ ارب دا د دې قوم دا پیسہ دا په څه باندې خرچ کیږي او دا به د دې قوم د دوی د ټیکسز نه وځي تاسو وکتل نا اهل خلق دی پېښور هم تباه برباد کړ منصوبې هم سرته ونه رسوله داسې نه اهل حکومت بچانی لیدلې چې هغه د یو جرنیل د ایکسټینشن د هغې سمري چې ده دا په دریو سمرو کې دی سمري صحیح جوړه نه کړی شوه او عدالت د دی هغه نا اهلی هغه سالمې دنیا ته ښکاره کړه چې دا دومره نا اهل دي چې د یو جرنیل د ایکسټینشن د هغې د سمرۍ جوړولو د هغې اهلیت نه لري وروڼو زه تاسو ته خراج تحسین پیش کوم چې ستاسو قربانۍ او ستاسو د اسلام آباد ازادي مارچ د هغې نن په پا پاکستان کې دا اثر دی چې انشاءالله همیشه همیشه د پاره په پا پاکستان کې د اسرائیلو لار بنده شوه د اسرائیل د تسلیمولو لار بنده شوه د قادیانانو لارې بندې شوې د قادیانانو تمامې منصوبې هغه په خاورو کې ملاو شوې او دې سیلاب کې هغه ختمې شوې خو زه خو حیران یم دې خلکو ته چې دا څه قسم وزیران ساتلی دي معیشت په ځای باندې ولاړ دی ډاکټران په هړتال استادان په هړتال اوس ادارو ته لیټرې کړي دي چې کوم نوکر پیشه خلک دی هغې ته یې ویلي دي چې تاسو مونږ ته دې رپورټ راکوئ چې کوم کوم خلک دې ازادي مارک له تللی دی چې د هغې خلاف مونږ کاروایي وکړو د ډایرکټریټ نخطونه تللي دي سکولونو ته پرنسپلانو ته هسپتالونو ته هر ادارې ته خط لیږلی دی نو تا چې 126 دن درنه ورکوله او دلته دې په اسلام آباد کې کومې بدعملۍ کولې د هغې تپوس تا د چا تانه چا کړه کړی دی د هغې تانه چا پوښتنه کړې ده تر نن تاریخه پورې کوم خلک هغې ته تا راوستی وو او د قوم دې په کوم رخ باندې روانو انشاءالله ستا هغه ټولې منصوبې هغه مونږ ناکامې کړې او تاسو وکتل چې د دوی وزیران راپاسي نو وزیر خزانه وایي چې په پاکستان کې ټماټر په 19 روپۍ باندې کیلو دی او دا یو ښځه راپاسي فردوس عاشقاوان نو هغه وایي چې مټر خو په 15 روپۍ باندې کیلو دی په 100 روپۍ باندې د مټرو بوجۍ کیږي دا اوس د مټرو د قیمت او د ټماټرو د قیمت نه څه خبر ده دا د یو غریب د مشکلاتو نه څه خبر ده دی ته دا څه پته ده چې یو غریب خپل علاج دپاره هسپتال ته نشي تللی خپل بچي باندې سکول کې تعلیم نشي کولی دې حد ته تا خلک راورسول د بجلۍ تاسو اخراجاتو ته وګورئ په هغې باندې ټیکسونو ته وګورئ چې یو په سړي باندې 400 بل راغلی نو 1400 په هغه باندې ټیکس لګېدلی
بیا دلته د وزیرانو حالات وګورئ چې دلته یو وزیر کینوله د هغې وایي که ټماټر نشئ خوړی نو وایي تاسو ماسته خورئ. اوس دا کم قسم خلکو سره زموږ واسطه راغلې ده؟ دا نالایقو سره به څوک وایي؟ ملک دله تباه کوي وروڼو، ځان په دې باندې پوه کوي. ملک معاشي لحاظ سره هم تباه کړ، دینی لحاظ سره هم تباه کوي. او همدکه وزیر چې د ده نه شاه صاحب خانزاده تپوس کوي ورته وایي چې فلانیه دا بی آر ټي باندې چې دا دومره روپۍ وغورځېده او ډالر سیوا شو او درې نیم اربه روپۍ په هغې باندې سیوایي اضافي رالی، دا به تاسو کله پوره کوئ؟ د کوم ځای نه به ورکوئ؟ نو هغه وزیر با تدبیر ورته څه وایي؟ د ده لیاقت ته وګورئ، د څه کم کلمدان دی؟ دا هم زموږ د مل د خزانې او د وسایلو مالکان دي. هغې ورته وایي چې دا خو موږ ته نفه وشوه، موږ خو به په پاکستانۍ پیسو کې دا ورکوو او درې نیم اربه روپۍ به موږ ته د دې منافع کېږي. اوس ده سره به څه وکړي؟ اوس دا دومره عقل او سوچ نه لري چې تا روپۍ وغورځوله او کم ځای ته دې ورسوله، ته به سبا له دا په ډالرو کې ورکې، دا قیمت به ته د کم ځای نه ادا کې او د کم ځای نه یې پوره کې. نو هغه ورپورې وخاندل، یو خندا یې ورپورې وکړه، وایي دا ډېر ښه ماهر ریاضیات دی او دا ډېر ښه پوه وزیر دی. نو وروڼو، په داسې خلکو موږ اوښتي یو. زما دا درخواست دی چې زموږ د قائد محترم د هغه څه فیصله وي، ان شاء الله هغه فیصلې ته به ټول تیار یو کنه، قرباني به ورکوو هر قسم کنه. دا ملک همیشه دپاره د اسرائیلو او د قادیانیانو دپاره په دې ملک کې به ان شاء الله چېرې موږ قادیانی ته لار ورنکو نه به اسرائیلو ته لار ورکو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.